السلام. جوڑت خیری ڈاکٹر صاحب کوزم نوری ڈاکٹر صاحب محترم دی موجه غوا دا غویرا غلای نو شو ستند سرای شو تا وی لگی سید ڈاکٹر صاحب محترم زو په انتظار ام درته خیر مش ورسته خپل کوډ لري بار کوډ لري نمبر لري ټول صاف رجستر دی ډاکټران ستنه درته لګوي موږ په نورو باندې بعضې ډاکټران ستنه لګوي موږ وله ستنه چې دا کوم کوډ لري نمبر لري نام لري هر څه لري ټول حساب دي دا به د ځان سره وساتئ هر وخت دغه چې کوم ډاکټر ستنه درته لګوي د لاس په شرکت والا ستنه نیچا ورناخله دغه ټي بي ورناخله د ځان سره ایسته دغه ستا دغه د تاریخ مدر کلیکل د دوایا نام د هر څه د کوټې د کړې دي دا رسید د بته د ځان سره وته شو د دې هڅې از د شی د لارس په نغار د شرکت د بور او د کارمندان نه نړۍ نړۍ مننه کوو واقعیان چې د افغانستان ته خدمت کوي مننه خیر ډاکټر صاحب سلام کوم یا Thank you.